لطول عمر سے جی اللہ تعالیٰ فضل اللہ تعالیٰ احسان اور اللہ تعالیٰ کرم ڈیرا شکریہ ادا کہوں کہ دور سخت حالات تو چے ہو دور سخت ہو جی مست برار نصیب کرا ہے اور ٹول وٹنے لگے رہا تیر کڑا کلا پورا من پاتا سو مر ٹول تدا اللہ تعالیٰ شکریہ ادا کہو ڈیر ضروری پکار دی تاسو الحمدللہ ماشاءاللہ ټول قوم راغلای دا او په دغه انداز راغلای دا چې لکه ماته مبارکي راکړي خو ما خپل دا غواړي چې زه تاسو ټولو ته مبارکي درکوم ځکه چې دا ګټه جاوید حسین نه رحمه الله دا تاسو ټول کلی ګټه یقین منو ما ته د دوره خوشی د خپل کامیابی نسته دا چې ما نام الته کینډیډیټ په تور باندې یا تحصیل ممبر په تور باندې الته یادېږي دوره خوشی ما ته نسته دا چورې ما ته دغه خوشی دا چې د په ما په شیدا باندې تاسو خوشته دیو او د کمپین چې د چور خلکو مر سره تعاون وکړو او چور کلک ملاتړ وکړو زدانو آیا چې فلانا یا فلانا یا فلانا ہے زه ټول کلی ډیر شکریہ ادا کوم ما سره ټول کلی مدد کړای دا او په موخه ما دا سه یو کس دا سه نه لګی چې ما ته وټ نه راکړای ما دا سه لګی چې دا هر کس ما ته وټ راکړای دا او چور وټ ما دا تیر څنګه وټ ته لګا څنګه اتفاق اتحاد مظاهره ماشاءالله اوسلا ما یقین دا چې دا سه اتفاق اتحاد مظاهره ای میں کا صرف لس کسانی یہ قوم نہ صرف لس کسان متفق الاڑی اور اخیر حد پورے الاڑی نو دا ضلع جی چور افسران دی ضلع ٹول افسران میں دو نہ خوف کی جی اور دو لوج با ناجائز یو کار نہ ہوگی یہ صرف لس کسان کو کلک کمانے دا سی متفق و متحد لاڑی انشاءاللہ مول بدا کوشش ہی کہ ٹول کلائے اور ٹول قوم متحد ساتو او د کوم لپاره چې موږ چور صلاحیتونه دي هغه خپل وسنات وګونه استعمال کو وس پورې خو هر څوک استعمال ای ان شاء الله موږ به دا کوشش وکړو چې خپل وسنات وګونه استعمال کو او ان شاء الله ټول ته یقین نه هني ورکو چې کوم فند راځي دا با د ټول قوم په متفقه دغه سي مرکه چې دغه سي فیصله چې متفقه فیصله کوي او هغه انداز باندې په تقسیمې دي دا فنڈ بائی جاوید حسین وال فنڈ نہیں دا فنڈ بائی چوری خیلو فنڈ نہیں دا فنڈ بائی پورا ٹول کلی فنڈ دی اور ٹول کلی فنڈ دی ما پارا دا ٹول چوری خیل خپل خاندان بندی دی اور دا ٹول کلائے ما پارا خپل محلی بندی دا زو الیکشن کمپین چی چکل اگر دی دا نا ووٹ خو موږ ګردی کلی والو ګردی کلی به موږ پسې اچاو او دا مقابله ګردی کلی شوا خو ما بل محله چې اچا نه جان دې پر ووټ نه دوشتا ہے ما ته هر محله وال کینډیډیټ احساس وو چې دوه راغنا یې بل مالې تا خو موږ چون کې یو جماعت له طرف ولاړو او موږ جماعت پینجو سیټانو ما با اگر خپل جان نه علاوه چې کومي محله چې با خپل کینډیډیټ ما مقابله ولاړو ما هغه ووټ نه دونه ورتا ہے ما دا خواهش وو چې کینډیډیټ ته دختر بر سره چې کوم کس نه زه ووټ غواړم هغه سره زړه بدګي نه سیرای کاغذ کس په ما پر ډیر لو ما ورته لسی یار ما ته پښکاره باندې مچای کوا ما ته پښکاره باندې دا سی وایم چې یار زه به تاسو ووټ تر کوم چې کله سی تا هغه خپل تر بر سره لړ په بس سی ما دا خواهش وو چې دوه خپل مشر نه نصیبات هر محله ما باندې دا سی ګران نه لکه خپل محله چی هغه عمر خیر دی آکا عمر خیل دی آکا شدمانی خیل دی آکا سلطان خیل دی ہزار خیل دی لالی خیل دی اسق خیل دی اور ہر کینڈیڈیٹ ماں پر محترم ہو مر الحمدللہ خپل پورا وقت اور کوشش کرا ہو خپل الیکشن کمپین چی خپل مخالف کینڈیڈیٹ خلاف خبر نہ ہو یا بیخی خبر نہ پسی ہو اور ما یقین دا انشاءاللہ چیر تو مکڑی نہیں ہو دے نہیں علاوہ کبیا چیر تب غلطی باندھے مون نہ دو خلاف خبر اصلی یا ایغ محلے چھے جچا کم کینڈیڈیٹ بلاڑو یا پورا کلی چھے
چا پته به ماندی دا خبر شونتی چې مور له خله وتلی ادو باندې ناګوار شونتی زه یو نو اوس بیا معذرت کوم او ما یقین دا چې ان شاء الله تاسو به دا معذرت قبولو ان شاء الله یو ځل بیا زه د امید سره دا وایم چې ما یقین دا ان شاء الله ټول کلب متحد ساتو او پورا فرنٹ چې بهر کس پورا پورا ایسای او د ټول کلی اتفاق اتحاد دی پارا با کومې کمیټې گانے جوړی دی هغه به اعتماد چی اخلو او کوم نور نوجوانان چی دی د کار لار دی پارا با هغه متحرک کو او تاسو تاون با انشاءاللہ دغه سے پکاری چرنګ ما سره کړه دا کوم کسانو چې تاون ار سره کړه دا زوای چې د کوم نوی قانون اوس روان دی یا موږ کوم زیات مهنت به اوس کوو دغه چې دغه سملا تر سره وکړو انشاءاللہ موږ یقین دا چې دا کری پان سبا پلتا اوسی زه اوس په دا اخیرو خبرو چې تاسو شکریا ادا کوم خو دا خو په موقع باندې ټول ما شکریا ادا یا ما مبارکباد ته تاسو راغلی وو تاسو حق دا جوړی وی چې زه به تاسو ته کور کور ته چرنګ یو ورته پر درغلم دغه سی په شکریا ته درځم او ان شاء الله کوشش به کوم چې درځم که کوم کس بیا پات سو نو ناراضی غو باندې ان شاء الله ما کوشش پي چې تاسو ته ټول ته کور کور ته شکریا ته درځم یو ځل بیا ډیره مهرباني ډیره شکریا